بسم الله الرحمن الرحیم. بیا راځو مایکروسافټ ایکسل ته. ښه، مخکې ریکارډ کې خو تاسو خپله وکتله چې دغه مثالونه ښه صحیح په طریقه سره کار وشو. اوس زه راځم د دې په دوام ځم مخکې نور مثالونه تاسو ته کار کوم. راځم لیکم چې سټوډنټ نیم هماغه ټایټل اخلم، کاپي کوم دی نه بره کاپي، دلته مې پیسټ کړم، سلیکټ کاپي او دلته بیا پیسټ. اوس په بله طریقه باندې تاسو ته کار کوم. فقط دلته یو بل عادت زیاتوم چې نیټ فیس دلته دا لیکم چې ډسکاونټ بای پرسنټیج او لیکم چې ټیچر پرسنټیج او آفیس پرسنټیج او بیا لیکم چې نیټ. ښه، دا خو شو، دا ټیچر پرسنټیج شو، موږ سره هغه آفیس پرسنټیج شو. اوس فرض مثال موږ سره ولی شو، علی شو، خان شو. دلته راغلم د موږ سره وینډوز وی، دا ورډ وی، دا ایکسل. د ده فیس 1000 روپۍ، د ده 2000 روپۍ شو، د ده هم 1000 روپۍ شو. اوس ماته د کس ماته چې ما سره 10% مراد وکړه، یا د بل کس ته موږ ویل چې تا سره به 20% مراد وکړم، د بل ته موږ ویل چې تا سره به 10% مراد وکړم. اوس بدون دا خو داسې وکړه چې لکه 100 روپۍ مې لیکله، 200 روپۍ مې لیکله. اوس څنګه دا معلومولی شو؟ اول خو دلته راځو لیکو چې از ایکول به ورته ولیکې، څه چل به وکړې ورته، دې فیس نه به واخلې، منفي به کړې، څه چل، قوس شروع د خپله فیس ضرب دا تقسیم 100 قوس باندې انټر کلیک اوس وګوره. د ده وایي د نه نیټ فیس 100 روپۍ واخله، 900 روپۍ واخله، ولې 10% مراد وي 100 روپۍ هغه شو، دا داسې شو. اوس ټیچر پرسنټیج از ایکول دا واخلئ، ضرب کې په څو کې، ضرب کې 50 40 کې تقسیم 100 ځکه 40% موږ ورته ورکوو. سلیکټ کا لاندې کنټرول ډي او سنټر ته راوړه، بولډ کا دا اوس نه تیار، سلیکټ کا سنټر ته راوړئ او بولډ کوي. بل آفیس پرسنټیج از ایکول نو نیټ فیس نه واخلم ماینس کا ټیچر پرسنټیج، دا په بله طریقه باندې څه شي د ټیچر پرسنټیج معلومول. په دې باندې خو ښه صحیح پوه شوئ. خو یو بله خبره ده، همدا ټایټل بیا زه سلیکټ کوم، کاپي پیسټ، دلته راځم لیکم پیټ، صحیح شوه. او بیا مې ورپسې ولیکه چې بیلنس. ښه، پیټ مې ورته ولیکه، ډسکاونټ شو پکې، پیټ شو پکې. ښه، دا لرې کوم، بیلنس لیکم، دا هم پاک. یو کس ته ولی نومیږي، بل علي نومیږي، بل سلام نومیږي، بل اسلام دی پکې. وینډوز، ورډ، ایکسل او اکسس 1000 روپۍ، 2000 روپۍ، 3000 روپۍ، 4000 روپۍ دی. دې سره ما 10%، دې دواړو سره 10%، دې دواړو سره 20% مراد شو. دې کې اول خو زه دا معلومول غواړم چې نیټ فیس 100 روپۍ کېږي، صحیح شوه. بیلنس ښه او پیټ او بیلنس. اول نیټ فیس از ایکول ورته د فیس نه واخله ماینس که چې شی خپله فیس ضرب ډسکاونټ تقسیم 100 قوس باندې انټر کلیکه، دا خو نیټ فیس شو موږ سره. بل دې کې موږ سره دونه فیس شو، دونه 10% مراد وکړو، خو بیا یې ویل چې ور ما سره دا 1500 روپۍ دی، ویل چې 1500 روپۍ ما سره شه دا واخله، دا ویل ما سره 1000 روپۍ دی، او دا ویل چې ما سره 200 روپۍ دا واخله، او دا ما ته ویل چې د ما سره 1500 روپۍ دا واخله. 100 روپۍ بیلنس په ده پاتې شو، مساوي نیټ فیس ماینس پیټ. کنټرول ډي دا وګوره، سنټر ته راوړئ، بولډ کې ټول سیلونه سلیکټ کړئ او بیا داسې باډر ته ورکړئ، سیف دی. اوس د نه وروسته زه راځم تاسو ته نور مثالونه کار کوم. لاندې تاسو ته به زه سی ډي کې دا فایل هم اچوم، رایټ کوم سی ډي کې سره، بیا تاسو کولی شئ هر وخت د فایل نه استفاده وکړئ. راځم دلته لیکم امپلای نیم
post salary per day salary اول لیکم per hour دکه hour salary ورځ نه ورکوټ دی per hour salary per day salary per week salary and per year per month salary or per year salary center ته میرا وست bold دا سیلونه بل زره غټ کو دسي دا بل زره غټ کو دسي او دا غټ کو ځکه چې نه زیږي دلته دا بل سنټر غټ شو دا غټ کو تا او ټول به سنټر ته راوړو امپلای نه غټ او دته به خاصه غو بارډر ورکو لکه موږ سره کسان دي کمال جمال فهیم انجینیر انسټراکټر او بل ډاکټر د دې سیلری 1000 روپۍ 2000 دا خلاص زر مالی کله 1000 2000 او 3000 اوس پر هاور څه کیږي از ایکوال دا به واخلې اول به دا تاسو معلوم کې کنه پر ډے از ایکوال دا تنخواه به واخلې تقسیم 10 پکې از ایکوال پر ویک څه چل به کې د پر ډے هغه به واخلې ضرب به کې په سو کې په ورځ کې یو هفته څو ورځې دي همدارنګه پر از ایکوال دا پر ډے به واخلې ضرب به کې په 10 کې یا پر منت کې د سم کول شي مساوي خپل د سیلری او واخلې او پر ایر کې از ایکوال د منت سیلری به واخلې ضرب کې 12 کې انټر کلیک کنټرول ډي دا بم سلیکټ کلاندې کنټرول ډي او دا بم سلیکټ کلاندې کنټرول ډي او دا ټول براوړ چیرته سنټر ته براوړي او انداز بورډ وکي بل پر هاور وګورئ د 700 کې نو تاسو په دا معلومه شي یو ورځ کې 100 ساعته کار کوي مثلا زه ورځ کې 12 ساعته کار کوم 12 نه مثلا سبي شپږ نه شروع کیږي ماجیګر سلور بجې خلاصي 10 ساعته نو مساوي وسه چلو کې مساوي به واخلې دا د پر ډے به واخلې تقسیم به کې په 100 باندې پر لاسو باندې انټر کلیک کې وای په 7 پر باندې 100 روپے کې 3 روپے کې تنخواه خودونه کم نه خدا خو مثلا کډیر کم وسی دا 1000 روپے 1000 روپے هدا اقلی انټر کلیک کې نو ګوري په ورځ کې دونه کېږي په 7 باندې 300 روپے کې ستابه کې همدا سیلاند اپلای کوي صحیح شو هغه ما تاسو ته مثال لکه 1000 روپے باندې څوک د میاشتې تنخواه کوي کار کوي صحیح ده کنه نو بل لازم دلته لیکم امپلای نیم دلته لیکم او پوسټ سیلری صحیح شو همدارنګه سیلری نو وروسته بل موږ سره اوور ټایم او بل ورپسې موږ سره اوور ټایم فکر وکړئ تاسو چې اوور ټایم تاسو په غنټه باندې ورکوي پر هاور فیس یا سیلری صحیح شو بل ورته ولیکئ چې بونس صحیح شو همدارنګه اډوانس موږ نه پیسې دی وړي دي او بیلنس 100 روپے لګ موږ باندې پات کیږي سنټر بورډ دا سه بارډر ټول سلیکټ لازم لیکم جمیل نعیم او منصور ډاکټر انجینیر او دا کوکر 2000 روپے 3000 روپے 6000 روپے اوور ټایم د موږ سره 10 غنټې شل او د 10 غنټې پر هاور 500 روپے ورکو ټول تبره شي 500 روپے 50 بونس دته ما 1000 روپے بونس ورکو 2000 روپے دته او دته 3000 روپے اډوانس کې د موږ 1000 روپے وړي 2000 روپے وړي د 3000 روپے موږ ناغستي بیلنس 100 روپے موږ باندې د کس پاتې کیږي مساوي به وکي خاص شروع اول به واخله اوور ټایم
ضرب پر هاور بیا قوس هغه بند بیا ورسره ښه او جمع به کې ورسره سیلري بیا جمع ورسره بونس او ماینس پکې درنه چی شي اډوانس. یو خدا طریقه وګورئ کله صحیح کار نو قبل وکړئ ولیکه کنټرول ډي. اوس وګورئ تا خو ان شاء الله فکر کوم صحیح د دې کس خود 2000 روپۍ دا دی او 1000 روپۍ دا کیږي 1500 روپۍ څو شوي 2500 روپۍ. بونس موږ ورته ورکړل 1000 روپۍ او 1000 روپۍ موږ نه پیښه کیږي غسې نو 100 روپۍ د موږ سره پاتې شوي 2500 روپۍ. دا ښایسته خو مثال صحیح شو. دا بل مثال ورپسې راځو زه تاسو ته څه کار کوم دا خو په یو طریقه باندې ماته پیدا کړ بل طریقه باندې هم تاسو کولی شئ دا مثال کار وکړم یعنې تاسو لکه دا یو خو دا وکړه نه چې دا طریقه باندې مې کار وکړه همدا ټول داسې څه کوم زه کاپي ولدم پیسټ دا پر هاور کالم دغه ځای څه کوم ډیلیټ کوم او دا دې ته ورته نږدې کوم کنټرول ایکس دلته راوړم دا فارموله هم لرې کوم لیکم مساوي قوس شروع صحیح شوه اوور ټایم به واخلئ ضرب به کې په څو کې 50 کې ځکه ګنټه په سر باندې 100 روپۍ ورکوو 50 دا دی په دې صاحب او ورسره به جمع کوي ورسره قوس شروع څه شی به جمع کوي سیلري پلس بونس قوس بند او منفي به کې ترېنه څه شی اډوانس یا پیښه کې پیسې انټر کلیک کنټرول ډي هماغه شی وشو که ونه شو ښه صحیح به راوګورو لاندې ورته وګورئ دا بل طریقه. ورپسې لاندې راځو د اډمیشن په باره کې تاسو ته زه فارمولې کار کوم د شاګردانو د هغه د ریزلټ معلومول په باره کې لکه موږ سره یو اس نیم کالم شو پکې شاګرد نوم کم سبجیکټ چې موږ سره میتھس شو پکې او بل عربیک شو پکې همدارنګه موږ سره کمپیوټر شو پکې او اخر کې پښتو مضمون دی موږ سره صحیح شوه. بل ورته لیکم چې یاره ټوټل مارکس ټول څو نمرې موږ سره د وړي د پرسنټیج او بل ریزلټ خو ما تاسو ته هغه کې هم کار کړی او اف فنکشن باندې خو خیر دلته مو ته وګورئ سنټر بولډ داسې بارډر مې ورته ورکړه ټول مې سلیکټ دونه ځایونه زیات نه هغه کوم ځکه چې بیا وخت کېږي اجمل دی موږ سره او بل کمال شو پکې جمیل شو پکې او نقیب شو پکې دې کې موږ سره د واویا وړي دي 50% دې کې 50 دې کې سل او دې کې سل ټوټل مارکس دا خو آسان دی مساوي داسې هم کولی شي چې وروره دا پلس دا انټر کلیک صحیح شوه یو پاتې شو رانه مساوي دا پلس دا انټر کلیک 300 روپۍ یا مساوي سم دا ټول د سلیکټ انټر یا ورته لیکم مساوي قوس شروع پښتو کمپیوټر عربیک او میتھس قوس بند کړئ انټر لاندې راځئ کنټرول ډي دا اپلای کړئ سنټر ته راوړئ بولډ کې پرسنټیج څنګه معلومي مساوي ټوټل مارکس ضربي سل تقسیمي څو سبجیکټس موږ لرو مضامین لرو 1 2 3 څلور باندې انټر کلیک ښه 400 باندې ځکه 4 مضامین ټوټل مارکس څو راځي 400 یعنی 400 نارمل یعنی ټاپ نمبرې سلسلې که نه نو جمع چې کې 400 کېږي نو ما ورته د 400 نه سل فیصده د پیسې ماته وباسه نمرې ورته وباسه انټر کلیک ماته د کس 75% پوره کړي دي که زه ورته یو راشم ورته چې یو کس موږ سره دې کې هم سل یې وړلې بل کې هم سل او بل کې هم سل او دې خوا دې بل کې هم سل یې وړل اټومیټک ماته وایي د 100% څه کړي مارکس پوره کړي دي ماته ریزلټ څنګه معلوموي دا کس کامیاب دی ناکام دی څنګه کوي مساوي اف کچېرې دا مارکس لوی یا مساوي و د 65 سره کامه ورته وروره دا پاس شوی دی او که نه و نو بیا ورته وایي چې وروره دا ریپیټ شوی دی قوس باندې انټر کلیک کړئ کنټرول ډي سنټر ته راولئ بولډ کې
دا دی بل طریقه صحیح شوه ورپسې به دغه یو سانګ هم لږ واورئ بیا به هغه کوئ ښه دا و پکې یو سانګ ډېره ښایسته سانګ وه ښه راځو اوس بل مثال درته کار کوم لږ زره سړی ریفرش هم شي ښه یې که نه همدا ټیبل کاپي کوم برنه دلته پیسټ کوم ډېر ښایسته سانګ و او دې ځای کې نه دی دا ټوټل مارکس لرې کوم دا کالم مکمل دا کټ کوم دلته انټر کوم دا هم لرې کوم دا هم لرې کوم هغه خو په داسې شکل چې موږ ټوټل مارکس هلته څه کوله معلوموله اوس بدون د دې نه چې ټوټل مارکس معلوم که څنګه کوو راځو لیکو چې ایز اکول قوس شروع پرسنټیج کې به دا ټول مارکس جمع کې صحیح شو ضرب سل تقسیم 400 چې دا ټوټل مارکس دي دا وګوره دا 100% دو 75 دو 100% ریزلټ خو هماغه شی دی ایز اکول اف کچېرې دغه مارکس لو یا مساوي دو 65 سره نو ما ته ولیکه چېرې دا پاس دی او که نه ما ته ورته ولیکه چېرې دا ریپیټ شوی دی قوس باندې انټر کلیک کنټرول ډي صحیح شو دا بل مثال خو دا د کمپیوټر دپاره یا مثلا سکول کې چې تاسو هغه کوئ که نه مکتب کې دا مضامین چې تاسو سره اوس انګلیش دپاره څنګه کوئ انګلیش سیسټم باندې انګلیش سیسټم کې ګور داسې کله چې تاسو اډوانس 1 یا اډوانس 2 د آی آر سی سیسټم باندې تاسو دا درس وایي که نه هر یو لیول چې تاسو وایي لیول 1 لیول 2 لیول 3 نو 15 دانې کویزونه تاسو نه اخلي او 3 ټیسټ درنه اخلي نو زه راځم هغه مثال تاسو ته کار کوم لیکم چې student name quiz 1 quiz 2 quiz 3 quiz 5 4 quiz 5 test 1 test 2 and test 3 percentage how result دا مې ټول سلیکټ سنټر بولډ زه لاساز لږ کوم چې لیک صحیح معلوم شي موږ ته او لاندې سولونه ټول داسې سلیکټ کوم ورته او بیا څه کوم دا سنټر ته وړم لکه موږ سره ولی علي خان جان دا کسان دي کویز اول کې ټوټل مارکس یې شلي ده ترې 10 نمرې وړې دی بل کې 15 دې کې 6 وړلې او دی بل کې چې 18 او دی بل کې بیخي صفر نه دی وړی نه راغلی دی یو کې 9 نوي دی کې 88 دی کې 9 پرسنټیج څو دی از اکول قوس شروع دا پلس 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 دا قوس بند ټوټل مارکس تاسو وګورئ ټول نمرې څو کې ګوره سل 300 که نه 3 ټیسټ دي که نه او څو کویزه دي 15 کویزه ټوټل مارکس دی کې شلي که نه نو 15 ضرب شل سل نو دا به واخلئ ضرب به کې په 400 کې سلو کې تقسیم به په 400 کې انټر کلیک کا ما ته ویدی ګوره 81.75% پوره کړي دي که زه دلته راشم بل کس وتم چې دی کې شل وړي دی کې هم شل وړي دلته کې هم شل وړلې موږ نه دی کې هم شل دی کې هم لایق کسان پیدا کېږي که نه سي دی کې سل دی کې هم سل او صاحب دی بل کې هم سل نو اټومیټک ما ته وایي دی 100% پوره کړي ریزلټ به هم خپل ولیکي از اکول که چېرې دا لوی مساوي د 65 سره کامه ما ته ووایه چې یاره دا پاس شو موږ سره او که نه ما ته څه وایه ورته چې یاره دا ریپیټ شوی دی وروره قوس باندې انټر کلیک دا بله ښایسته غوندې فارموله ما تاسو ته کار وکړه دې پورې بس دی ډېر زیات ریکارډ هم خلي موږ هم خسته کېږو پکې نورې فارمولې به انشاءالله نیکسټ ریکارډ کې زه تاسو ته ریکارډ کړم